السلام علیکم درنو لیدونکو د شپږو کلمو څخه اخیرنۍ کلمه شپږمه کلمه زده کوو. شپږمه کلمه رد کفر. رد کفر معنا د کفر رد کول، یعنی د کفر څخه بیزاری کول، مخ اړول. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم إني أعوذ بك اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها وأسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اوس راځو د دغه شپږمې کلمې مطلب او معنا زده کوو. د دې څه مطلب او څه معنا ده؟ اللهم إني أعوذ بك، اے الله جل جلاله، زه په تا سره پناه غواړم، من ان اشرک، د دې څخه چې زه شریک کړم، بک شیئا، ستا سره یو شی، وانا اعلم، چې زه په پوهېږم په هغه سره، واستغفرک، او زه بخښنه غواړم، لما لا اعلم به، د دې څخه چې زه نه په پوهېږم، تبت عنه، زه توبه کاږم، وتبرأت، او زه بیزاره یم، من الکفر، د کفر کولو څخه، والشرک، او د شرک کولو څخه، والکذب، د درواغ ویلو څخه، والکذب، او د درواغ ویلو څخه، والغیبت، او د غیبت کولو څخه، والبدعت، او د بدعت کولو څخه، والنمیمت، او د چغلي څخه، والفواحش، او د ټولو بدکارو څخه، والبهتان، او د تهمت ویلو څخه، والمعاصي كلها، او د ټولو ګناهو څخه، واسلمت، او زه ایمان راوړم، واسلمت، او زه ایمان راوړم، واقول، او وایم، لا اله الا الله، نسته لایق د عبادت ما سوا د الله جل جلاله څخه، محمد رسول الله، محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله رسول دی. مننه. teachteam.online ستاسو د خوښې زده کړې ستاسو په خپل کور کې.